عوامو خدمت کوم په دې ټول نو غټ خدمت دا دی چې ته دا سیدا چلو کې ایمبولنس نشته دا سره په دغه کې روانه تاته پته ولګي د 10 لیټرونه لګولې د 10 بیمار ور سره دی دونه مخکې شوارن وها د شهرن وها د اسپیټال ته ورسه دا سیدا ټول نو غټ ډیوټي دا دغه دا چې خلک تاوف دغه کې واقع دي چې دا سره خوشاله چې یو د مای دې ټریپ پولیس ورته ما خدمت کوم اغه خو بیل دا اغه ډیر اغه مخه خبره دا خلک دا ټول نه خبره چې کوم دی مریض څه دی پټه مې سوال تا بازار کې غنه دا اغه غریب سو کې اغه ته مخ کې ته غاړې ته چې ته مخ کې شي نو ته تلې شي او ته ارنه مولا شي ته یو سنت ویلم شي ځکه ستاسو قانون دی څه شي زه اغه چاته نشي ویل چې دا وا یو نه 50 پیړه کولې شي نه چاته سویل شي اغه سره اغه بس یم مجبور ډیر انتهایی مجبور اغه په پلاری دا اغه ورورۍ دا اغه بچي دا اغه خزي اغه بلورې به سي بيمار مري با اغه د امبولانس هر چاته خو امبولانس څوک نشي رسولای او نه امبولانس هر سره راوړي شي باندې نمبر روان شي تراش نمبر روان شي د خیمه نمبر روان شي دغه بل نمبر روان شي به ګيري اوس خدا پاک دا غته ځنه تاسو په خپل سوچو کې دا په زړه بسټی ری وته یو بیا مدا خبره چې نو پارکینګ کې غاړه شي ته په یوه کې دا غاړه سوارلو غاړه دې سوزکه دې او دا راغله سوارلو ته ولاړ دا باندې پی څه څه دا کې دی خو دا غره فلټر دی یا چې کوم نه راځي دا د ټولړلم دا ډړ نه دا باندې پی بیا یو سړی راغی او ته ورالي ته پوسه ته وکړو چې به تاسو کې هغه درته وایي چې به زه د دکاندار نه سودا کوم یا لس منټه یا شل منټه نو دته صبر وکړه بیا لاړ شه بیا راشه بیا راشه بیا لاړ شه د نیمه ګنټه ساتو شو بیا ته پوسه کاله کولی نه تلې دا به چیرې پلان کېډینګ بس بیا لپټاپ تاګه کوی راشه ته ټلیفون ورته وکړه راشه دا چت ټیوب د سره دا چت کوي سې درې پرچا به ولا بیا ورکی جرمانه ویم کی جای سې دا کوم جرمانه حق کی جرمانه ویم کی او موټر ولا گاډه ولا وسې درې موټر دا چې کوم نه بیلډر دا څه شوته دا لیپټر دا به ډیوټي کوي دا چې څوک چاته ټلیفون څه کم څوک ورته کوي یا بزان نه سي هغه تیمرګری بازار کی بار ځکه نشي کېدای چې بار خو داسې مسله ده چې هغه تلی نشي دومره تیز نشي تلی نو په بازار کې تیمرګری حدودو کې چې کم ځای کې وو تاسو پورته ټلیفون کا بده ټھیک ده